شاهین درېیمه برخه. د شاهین د خپرونې مینوالو په دې هیله چې جوړ او روغ به یاست. الله رب العزت مو خوشحال لره. دا د زه محسن احسان مې یو ځل بیا کوربه یم په دې هیله چې په ناول اورېدلو را سرخست. د خپرونې مینوالو په تېره برخه کې مو واورېدل چې له بده مرغه د دوی مرکز هم افریقا وه او له همهغه ځایه اندلس اداره کوه چې بالاخره هغوی هم ورو کمزوري شول او د اندلس د امیرانو سازشونو بیا زور ونیوه. په 1212 هجري کال کې عیسایانو د محدینو لشکر ته په لاس نواس کې ماته ورکړه او له دې نه وروسته د مسلمانانو یو شار جلا د عیسایانو په لاس کې ولوېده. له 1238 هجري نه د 1215 پورې مسلمانان یو له بل سره لاس او ګریوانو. په دې وخت کې د قسطلې عیسوي باچا پریدان د سالس او ارغوان د پاچاهانو سره متحد او قرطبه، بسلیه، اشبیلیه او مرسیلیه ونیول. مسلمانانو ته د عیسیانو په لاس کې د قرطبې او اشبیلیه سقوط د مغولو په لاس د بخارا او بغداد له سقوط نه کم نه و. په اندلس کې اوس یوازې د غرناطې حکومت د مسلمانانو وروستی پناهګاه وه. دغه ریاست د اسرندیانو له غرونو د ساحلي شار المیریې او د غرناطې ریاست تر 2 پیړیو پورې د دغو غرضو امیرانو خپلمنځي کشمکش او ګډوډۍ او له بهر نه د عیسوي لښکرو د لوټمار او وژنو نښه وه. کله به د غرناطې واکمنو عیسایانو ته ماته هم ورکړه، خو غرناطه د داسې ارادي خاوند حاکم نه محرومه وه چې د عیسایانو د راتلونکو خطرو په وړاندې په څه مناسب تدبیر سوچ وکړي. که کوم امیر په عیسایانو بری وموند نو ولس به تر څه وخته د ده د سویې په ویاړ لږ او ډیر په احساساتو راغی، خو له لږ مودې وروسته به غرناطه بیا د خپلمنځي رقابتونو او سیالیو ډګر شو. پر دې سربیره د هغه وخته پورې د اروپا یو شار هم د علومو او فنکاریو په ډګر کې له غرناطې سره سیالي نشوای کولی. د دوی معماران په ټوله نړۍ مشهور. په پوهنتون کې د لرې هیوادونو زده کوونکي علم حاصله وه. د غرناطې جراحان او ډاکټران په نړۍ کې بې سیاله وه. کله چې کوم قوم د ازادۍ، عزت او خلاصون لاره غوره کړي نو علم دوی ته د مشال او ډیوې په حیث شي، او کله چې دوی له دې لارې نه واوړي بیا همدغه علم د یوه نشې راوړونکي دوا په څیر شي او دوی د خپلو بدو اعمالو او لټیو په وجه د ضمیر له ملامتۍ نه ژغوري. د 9 هجري او 15 عیسوي پیړۍ په 2مه نیمایي کې د غرناطې اسلامي ریاست د لوېدو آثار ډیر ګړندي راڅرګند شول. د 5 پرینداد او ملکي ازبیلا په واده سره عیسوي 2 ریاستونه ارغوان قسطلې باج ورکوونکي عیسوي حاکمانو هم د خپلمنځي رقابت له امله د مغیره پر خلاف کوم متحد محاذ جوړ نه کړی شو او مغیره ته د تیاري موقع په لاس ورغلې وه. عیسوي حاکمانو تر واک لاندې مسلمانانو مغیره ته د ملاتړ پیغام استوه او ورسره یو ځای کېدل، خو هغه لا 6,000 مجاهدین راټول کړي وو چې د اندلس په نصراني برخه کې یو لوی بدلون او انقلاب راغلی. د 5 پریندان او ازبیلا په واده شمال د ارغوان او قسطلې 2 ځواکمن عیسوي ریاستونه یو شول او دغه یووالی مسلمانانو ته ستر ګواښ شو. د پریندان په وړاندې د وړوکو عیسوي امارتونو حیثیت د وړوکو سردارانو په څیر شو. پریدان هم د غرناطې د باج ګزار حکمت نه د مغیره وړوکي امارت زیات خطرناک باله. هغه دا هم احساس کړه چې د دوی سیمې د نیولو لپاره دوی ته د ډیرو لښکرو قرباني پکار ده. مغیره د راتلونکي ګواښونو اټکل وکړ او د اندلس په سارا او اوږدو کې د مجاهدینو په راټولو لاس پکار شو. هغه د خپلواکو سیمې د ساتنې لپاره خپل یو مرستیال پرېښود او د یوه معمولي سوداګر په بڼه اندلس په سترو شارو راوګرځېد. د قرطبې، اشبیلي او نورو شارونو هغه مسلمانان چې ارواوې د غلامۍ په زنځیرونو کې نه ارامې وې د ده بلنې ته لبیک ووایه او د ده په لاس د جهاد لپاره بیعت وکړ او مغیره ته یې وعده ورکړه چې د مناسب وخت په راتلو به دوی په خپل شار کې د عیسیانو پر خلاف د بغاوت جنډې پورته کړې. خو مغیره دا هم احساس کړه چې په نصراني اندلس کې د یوې اوږدې مودې لپاره د عیسایانو تر غلامۍ لاندې مسلمانان کې ډیر لږ داسې کسان دي چې مرګ او ژوند یې د اسلام لپاره وي. د پلار نیکه له دین نه د مسلمانانو د اړولو لپاره چې عیسایانو کومې لارې او دسیسې په کار اچولې وې هغه ډیرې بریالۍ وې. اوس د پریندان د حکومت په ساحه کې د مسلمانانو د مرتد کولو په لارو چارو
ډیر پتون عمل روانو. د مسلمانانو په مدرسو کې عربي ژبې مغیره بیا هم همت ونه بایله. هغه به هر کال په بدله جامه کې اندلس پر ښارونو راګرځېده او خلک به یې جهاد ته چمته کول. او چې کله به بیرته راستون شو هم زیات وخت یې د اندلس د پټو ډلو په نامه د لیکونو په لیکلو تېرېده. یوه ورځ مغیره د ځنګل د یوې پخوانۍ کلا په یو کوټه کې ناست و. یو سپاهي راغی، خبر یې راوړ چې څو سپاهیان یو ناپېژند سړی په سرحد کې نیولی دی او راوستی دی. هغه وایي چې له تلتیې نه مې یو ضروري پیغام راوړی. مغیره تر اوسه پورې تلتیې ته د جهاد د دعوت لپاره نه و تللی. د ده په حکم یې ناپېژندو وی راوستی. د بدر عمر هغه وخت 14 کاله و او د پلار تر څنګ یې ناست و. ناپېژندوي کوټې ته وننوت. یوه او بلې خوا یې وکتل، ویې ویل زه له تا سره یوازې څو خبرې کوم. مغیره سپاهیان بهر ته باسول. ویې ویل هو وایه که نه. ناپېژندوي په سوالي انداز بدر ته وکتل. مغیره ورته ویل د ده په باب اندېښنه مه کوه، دا زما زوی دی. اجنبي له جیبه یو لیک راویست او مغیره ته یې ورکړ. ویې ویل دا ولوله. د اوږد لیک په لوستلو سره مغیره په چرتونو کې ډوب شو. د هغه غوږونو کې د لیک وروستۍ الفاظ غړنګېدل. په تلې تله کې 10,000 سرښندویان ستا په انتظار دي. زه حیران یم چې تا تر اوسه دغه ښار ولې له پامه غورځولی دی. له تلې تیلې مسلمانان د اندلس له نورو مسلمانانو نه زیات مظلوم دي او په دوی کې په زرګونو داسې دي چې د ظلم تر بار. مغیره په غمجنه لهجه ورته ویل نه بچی. بدر ویل پلارجانه تا په روش کال واده را سره کړې وه چې کله غرناطې ته ځې ما به هم در سره بیایه. مغیره زه خو اوس غرناطې ته نه ځم، زه تلې تیلې ته ځم او که تا له ځانه سره بوزم هلته به ډیرو خطرو سره مخ شو. بدر پلارجان زه ډارن نه یم. مغیره زویه که د جګړې ډګر ته تلای ما به ته نه وای ایثار کړی او له ځان سره به م بیولی وی، خو تلتلې ته زما یوازې تګ مناسب دی. بدر خو زما باور دی چې ته هلته یوازې نه ځې. مغیره څنګه؟ بدر زما خوب پلارجانه ته په خپله وایې چې زما خوب دروغ نه دی. مغیره له لږ سوچ وروسته هند خپرونې مینوالو یوه میاشت تېره شوه خو مغیره بیرته رانغی. په داسې سفرونو کې کله د هفتو پروګرام په میاشتو بدل شي. ځکه خو د ده ملګرو څه اندېښنه نه کوله، خو بدر ورځ په ورځ اندېښمن کېده. هغه د شورا په مجلس کې تلې تیلې ته د یوه هوښیار زرې استولو هیله وکړه او هغه دا هم وویل چې د زرې له استولو نه وړاندې زموږ لپاره دا هم ضرور ده چې د هغه سړي په باب چې مغیره یې وربللی و هم معلومات حاصل کړي. بدر په المارۍ کې په کاغذونو کې هغه لیک ولټاوه چې پلار ته یې له تلتیلې نه راستول شوی و. خو په لیک کې هغه په څو دلایلو د خپل نامه له لیکلو نه ډډه کړې وه او لیکلي یې و چې که ته لږ په ذهن زور راوړې ما به وپېژنې چې زه څوک یم. ستا سره زما ملاقات په اشبیله کې په یوه سرای کې وشو، خو افسوس چې پر آس له سپېرېدو نه وړاندې تا ما ته خپل نوم راونه ښود او ما له تا سره د خبرو موقع پیدا نه کړه. که نه نو دا به مې درته ثابته کړې وه چې زموږ ارمان سره شریک دی. پخوا له دې چې ما له تا سره جاسوس وویل چې ما د شپې لخوا د سرای د مالک په سینه خنجر ورکښېښود او په رښتیا ویلي مې مجبور کړ. هغه وویل چې د ښار د کوټوال لخوا زه په دې مامور شوی وم. د زیرې له خبرو نه د بدر او د ده ملګرو ته معلومه شوه چې دغه غدار همهغه کوټوال او یا والي د لاس آله دی او د سرای مالک یې د ځنګل د زوی د راګیر کولو لپاره دانې په حیث استعمال کړی و. ورو ورو د مغیره د وژلو خبر په اندلس کې مشهور شو. په لرو ښارونو کې پټو ډلو چې دغه خبر واورېد مایوس او ناامیده شول. د غناطې اولس هم داسې احساسوله چې د دوی یو مضبوط مټ مات شوی دی. خو په ځنګل کې پرتو مجاهدینو د مغیره زلمي زوی په استعداد او صلاحیت پوره باور درلود او هغه په څو ورځو کې په خپل استعداد او صلاحیت د اعتماد اهلیت وښود. یوه ورځ د سرحدي سوي والي ناڅاپه پر دوی حمله وکړه. بدر په شا ولاړل او هغوی په غرنیو لارې کې داسې ګړنګو ته برابر کړل چې د دوی نیمایي زیات سپاهیان تلفات ورکړل او د ځنګل په لوري په شا وتښتېدل. په ځنګل کې د بدر غشي ویشتونکو تر غره زیات خطرناک ثابت شول. نصریانیانو احساس کړه چې د دوی له اور نه لرې شول، خو د اور خوڅوونکي غره په خوله ودرېدل. د ګنګوڼو په منځ کې پټ غشي ویشتونکي دوی ته د مرګ پیغام شوه او بالاخره له 6,000 تنه پوځ نه یوازې 1,500 تنه پر شا وتښتېدل. د عیسوي لښکرو سالار د غشو په باران کې د خپل ماتې لښکر سره د تیښتې لاره اختیارول غوښتل چې له یوې ونې نه د بدر کوم سپاهي پرې ورټوپ کړل او په دواړو د آس له شانه لاندې ورغړېدل. عیسویانو چې خپل سالار په ځمکه لوېدلی ولید
بیا یې شاته ونه کتل او ورخطا شول. په هره خوا د تیښتې هڅه وکړه او کله چې دوی خپل سرحد ته راورسېدل هلته د یوې بلې تباهۍ سره مخ شول. د بدر سپرو د دوی لار نیولې وه. دوی شاته د غشو باران و مخې ته د برېښېدونکو نیزو دیوال و. یوازې ګیڼ لوري سرزوړې لار وه چې ظاهرا خلاصه وه. څوک چې د غشو له باران نه خلاص شول په همدې لاره یې اسونه ور برابر کړل. خو نږدې نیم میل وړاندې د دوی مخې ته یو ژور کړنګ راغی. له څلورو خواونو چې مایوس شول له هغو نه نږدې 200 تنه له اسونو پلي شول او په ګړنګو پلي ورکښته شول. نور یې خپلې وسلې وغورځولې. بدر بن مغیره خپل 100 تنه سپاهیان په ګړنګونو د ورکو تیلي سپاهیانو د رانیولو لپاره وګرمالل او یوې ډلې ته یې د اسیرانو څارنه وسپارله. د سرحدي شاهین د خپرونې مینوالو دا چې په راتلونکي کیسه وسول انشاءالله په بله برخه کې به یې واورو. تر بیا د الله په امان.